بسم الله الرحمن الرحيم د شرق ګلوبل تلویزیون او شرق اړیو قدر منو ویدم کوم السلام علیکم بده له جره ورو خوشاله سو کال اوسه دا نن خبرو خبرونه ده په خبرونه ګټه زه مارشال هلمر کله کوم دوستان یو هڅه کوم اوسه نه خبرونه کی په یو مهمه مسله باس کو چلبت هغه د افغان کروال په وړاندې د گاونډي پاکستان غیر مسؤلانه چلند ده گاونډي هواد پاکستان افغانستان سره ډیر وګدا او کول لري او تقریبا ډیر زیات مشترکات زموږ د پاکستان پاکستان یو اسلامي هواد افغانانو مسلمانان دی او په ټوله کې ژبنی مشترکات هم درنګه سوداګریز مشترکات او ترڅنګ فرهنګي ډیر زیات مشترکات شته دي پاکستان له خمرغه په تیر هغه انقلاب چې روسان افغانستان ته راغلل افغانان دلته پناه ورکړو کډوال شول ته پاتې شو سره د چې پاکستان خپل منافع وغسې دي کډوالو د وجود خو بیا هم افغانان ډیر زیات متشکر دي چې په سخت حالاتو کې افغانان ته لاس ورکول ته پناه ځای ورکو ځای ځایګي ورته ورکو تقریبا 15 کال افغانان ته جهاد ورکې مصروف او بالاخره ډیر افغانان هیواد ته راغلل خو ډیر افغانان لا هم په پاکستان کې پاتې مختلفو ننګونو په اساس باندې چې په هغه کې بېکاري او ترڅنګ یې د کورونو نشتوالی ډېر مسایلو چې تقریبا هغه په پاکستان کې پاتې شو بیا بالاخره تازه جمهوریت رنگ شو په اصطلاح کوم شو بیا هم ډېری افغانان پاکستان ته کډوال شول وروستي ارقامو له مخې پاکستان خبري په پاکستان کې تقریبا 150 میلیونه کډوال میشته چې په هغوی کې یو شمېر اسناد لري یو شمېر موقتي اسناد لري یو شمېر داسې چې بېخي هغوی اسناد نه لري تقریبا لکه چې پاکستان کې سرپرست حکومت وخت رسېدلی د کډوالو په وړاندې چلند سخت کړی دی او د هغه کډوال چې هغوی اسناد هم لري نیول کېږي وهل کېږي ټکول کېږي حتی تر دې پورې تقریبا تېره ورځ یو راپور په اساس 40 مړي د افغانانو په مرموز ډول چې وژل شوي هغه پیدا شوي دا خبره پاکستان کې د افغانستان سفارت هم تاییده کړې ده او رسنۍ هم تاییده کړې ده همداراز اوس تازه بیا ویل شوي چې هغه کورونه چې هغوی کې افغانان اوسېږي پاکستاني مالکانو ته ویل چې هغوی خپل کورونه نه وباسي او کرایه کورونه ورته نه ورکوي په عین وخت کې په افغانستان کې هم داخلي وضعیت داسې نه ده چې وکړې شي تقریبا د شاوخوا 40 میلیونو افغان کډوالو کوربتوب کې او بالاخره داسې یو زمینه برابره کړي چې هغوی میشي پکې او کار روزګار ته زمینه برابره شي په عین وخت کې بیا اسلامي امارت پاکستان دغه چلند غیر منصفانه بللی دی او غوښتنه یې کړې ده چې باید افغان کډوالو په وړاندې تاوتریخوالی کم کړي او نړیوالو ادارو چې په هغه کې تقریبا د ملګرو ملتونو په شمول یو شمېر ادارې چې په بشري برخه کار کوي هغوی هم پاکستان غوښتنه کړې چې یو پلان جوړ کړي پلان له مخې د افغان کډوالو وباسي او په یو ناڅاپي توګه د افغان کډوالو ویستلو په افغانستان کې یو بحران رامنځته کړي موږ په اوسنۍ خبرونه کې په همدغه مسایلو بس کوو چې پاکستان ولې په یو ناڅاپي توګه داسې تصمیم نیسي پاکستان چې کله هم د مشکل سره مخ شوی دی د افغان کډوالو نه د بزنس یا سوداګریز په توګه استفاده کړی ده او ملګرو ملتونو په شمول د اروپایي هیوادونو څخه یې پیسې یا باج اخیستي په اوس مهال کې د پاکستان ستونزه ده یا پاکستان په رښتیا غواړي چې کډوال د پاکستان نه ووځي او که نه بیا پاکستان کې بلونه لټوي تر څو خپل اقتصادي بحران د افغان کډوالو په وجود کې حل کړي په همدغه مسایلو بس کو بس کې رسه ډېر درنو قدرمن شرون کې مېلمانه لري او ښاغلی غلام محمد لوګر او استاد حکیم مشفق دور تسلیم شو تسلیم شو بخیرسته سي لوګر سره بلګو تاسو سره شو تاسو نظر په ټوله کې پاکستان اوسنۍ حرکت څومره منطقي او په نړیوال اصول برابر دی حلیمی صاحب د پاکستان اقتصاد او د پاکستان سیاست دا د دواړه د هغې ورځې نه چې پاکستان په یو ناپیژندل شوي جغرافیه کې د انګریز د خوا نه رامنځته شو وزېږېده او دا د پردیو د مبارزې په نتیجه کې مثلا اندرا ګاندي مبارزه کوله او غفخان غفارخان په کلونو کلونو مبارزه وکړه جیلونه یې تېر کړه بندیان شو خو یو دم پنجاب کې پاکستان راوزېږېد د هغې ورځې نه پاکستان د افغانستان او هندوستان په وړاندې چې د هند سره څو وارې په دا په جګړه کې کېوتی دی او د افغانستان سره د سړې جګړې په حساب باندې چې زمونږ او د دې ترمنځ یو مرز دی چې دا فرضي مرز نه بلکې فرضي کرښه وه چې د دې دغه فرضي کرښه باندې زما نیکم پاکستان وغولو زما پلار هم پاکستان وغولو او زه هم په دا تېرو کلونو کې وغولولم او ما دپاره دا نن هم مرض پاتې دی د دغې دپاره دا د هغه دپاره یو ملي ګټه ده او د خپلو ملي ګټو د تعقیبولو دپاره د انګریز په توافق د انګریز په توافق تاسو ولیدل چې مثلا پاکستان د کله چې په نړۍ کې درې دوه بلاک وو چې یو شرق وو او بل یې غرب وو او بل یې هغه هیوادونه وو چې غیر منسلک هیوادونه وو چې دغه غیر منسلک هیوادونه په شکل د اشکالو یا د غرب سره نښتي وو او یا د شرق سره نښتي وو چې موږ هم د دغې جملې هیوادونو نه وو
چې موږ شرق ته تمایل درلود او شرق د سرمایه کاری کړی او هندوستان هم په هغې مقطع کې د شرق سره اړیکې درلودلې. غربیانو پاکستان او د پاکستان اقتصاد په همدغه وخت کې سیاست او اقتصاد یې دواړه جنګي و، یعنی هان هم د هندوستان نه او همداسې ورته ویلې مو چې د دغه جنګي اقتصاد نه غربیانو د دغه جنګي اقتصاد نه به تغذیه کېږي، تا ته به اتوم هم جوړوم، تا به لوړ معیار ته هم رسوم، او مغه و چې په ډېر تیز ډول د حرکت وکوه اتله ستر اتومي هیواد شو. دا د ده دپاره د ده ملي ګټې وي، واقعا دا اوس هم پاکستان خپلې ملي ګټې تعقیبوي او تیر کې هم تعقیب کوي دغه ملي ګټې دی په قدمه په قدمه. مثلا زما یو سیاستوال، زه ګوره د هغې موضع نه چې یو څوک به ما پورې وایي چې دا د کومې موضع کې چې و دا د هغې هغه موضع که ځکه زه د هغې موضع نه غږېدم نه غږېږم او زه په اعتراف کوم که چېرته ما خپل خان ملا او میته په هغه وخت کې نظر کړی وی نو دا به ما د پاکستان ته په اختیار کې نه ورکولی او نن به دا تودې سړی په دې هیواد نه وی. زه د هغې موضع نه غږېږم، زه وایم چې شوروي ړنګ شو، پاکستان خپلې ملي ګټې خوندي وساتلې، شوروي ړنګ شو، مجاهدین افغانستان ته راغلل. د پاکستان ملي ګټې په دې کې وي چې په افغانستان کې چې 468 اجوټ الوتکې وي او په زرهاو ټانکونه وو، دا د دغه نازولو په وجود کې دا نازولي که ځان انکار کوي که کله خپل دوی ته لیکلي چې یاره زه قهرمان وم، زه نازولی وم او رالم افغانستان ته، نه قهرمان وي او نه نازولی وي. د هغه ملي ګټې دې خوندي کړې، پاکستاني تجار دلته نه و راغلی، د اوسپنې بټۍ دلته نه والا دلته نه و راغلی چې ستا ټانک یې دلته د دې جان اخیسته او هلته تا په خپله وروړی دی او هغه خپلې ملي ګټې خوندي کړې. په لنډو ټکو د هغې نه وروسته د پاکستان ملي ګټې خوندي کېدل په دې کې وو چې پاکستان دایم د جګړې نه استفاده کړې ده او د جګړې دپاره اپوزیشن برابر کړی. تا ولیدل چې مثلا طالب په ډېر ارزانه قیمت باندې په امریکا خرڅ کړ، دې نه خو انکار نه شي کولی. دا د ده ملي ګټو ایجابول او دا کار باید ده کړی وی، ځکه ملي ګټو دا ایجابول طالب په امریکا باندې خرڅ کړ. ولیدل د هغې نه وروسته بیا زما او ستا قهرمان او نازولی راغی افغانستان ته، هغه ټانک او توپ چې طالب د یوې خطې نه او بلې خطې نه او د یو ګوټ د یو پټي او د بل پټي نه راجم کړی او یو چار دیوالي ته رسولی، هغه د ډایک او د بل د ډایک او د ډیډیار په نامه باندې د تانه واخیستل شو او امریکا ورته آرې ودرولي، بمونې ورته کېخوستل، هغه هم درته خطر کړم. دا د پاکستان ملي ګټې وي چې پاکستان خپلې ملي ګټې خوندي کړي. او دلته چې یو سور بل دی، هغه سور دا دی چې په دغه 2003 کال کې په 2003 کال کې دغه د ترهګرۍ تعریف په 2001 کال کې یو رقم و، خو ما دغه د ترهګرۍ تعریف په 2003 کال کې د ترهګرۍ تعریف د غربیانو له خوا نه کاملا داسې توپیر پیدا کړی دی. مثلا د شوروي په وړاندې تا جګړه کوله، د نړۍ څه خفه چې وو، که د تاجکستان و ازبکستان و که د ارمنستان و که د قزاقستان و که د چین و که د بل و که د بل و د عرب و که په صورت عموم که د پاکستان، دا ټول خفه خلک دې راوستي او پاکستان کې دې هلته ورته یو مختلف نهادونه جوړ کړي او دا دې تربیه کول، تربیه کول دي او د افغانستان خاورې ته دې رالېږل، هغه یو رقم جګړه وستا ګډب کې خوندي وي. اوس کله بیا زه داسې وایم، کله چې دا تا رالېږل تا او امریکا دواړو، دځې کې یو سوال موجود دی، یو څوک بیا زوی ته به کتاب لیکلی خو زه قهرمان یې، تا او امریکا دواړو په دې فکر کړی و چې یاره که زه دا اسامه داسې په تلریش کرنۍ کې د افغانستان جګړې ته ور ولېږم، دا اسامه چې کله چاغېږي، دا اسامه چې خود مختاره کېږي، آیا زه د دې کنترول د کنترول لپاره ما سره بیا کوم پلیټفورم شته که نشته؟ همدغه ګروپونه چې پرون دې د 40 کاله مخکې دې شوروي ړنګ کړ، وروسته دې زما 40 کلن جمهوریت پرې ړنګ کړ، دې 40 کلن جمهوریت پرون بېګا یو خبریال دی، آزاد خبریال دی، پاکستان نه غږېده چې یاره نور به ما ته په دروازه زو او راځو سره، ته به هم په دروازه راځي او زه به هم په دروازه راځم. او دغه ټي ټي پي مثلا 15,000 کسان دي، دغه 15,000 کسان نه باید افغانستان او پاکستان قرباني نشي. په داسې حال کې ما په 40 کالو کې چغې والې چې یار دلته 20 ګروپ دي، دلته 30 ګروپ دي، دلته 10 دي، دلته پلانې دي، خو تا خو کله دا خبره نه ده کړې چې مثلا ته وایې چې نن وایې چې یاره د دې 15,000 ټي ټي پي نه موږ باید د افغان خاوره او د پاکستان خاوره قرباني نشي. په داسې حال کې چې ټي ټي پي نه ما جوړ کړی دی، نه ما یې عشه کړی دی، په 2001 کال کې ټي ټي پي یعنې د پاکستان طالب، دغه ټي ټي پي تا زما د طالب په خوا کې دې ځای کې جنګولی دی، زما د طالب په خوا کې جنګولی دی، دلته اشغال و زه یې منم،
خو دا اشغال د افغانستان اشغال او ستا اشغال نه دا اشغال د افغانستان اشغال او افغان ملت باید د خپل اشغال په وړاندې درېدلې زه د شوم چې تنن وای چې تی تی پی په ما راړې او دغه تی تی پی د خاطر ته وای چې را ته تی تی پی تاسو اترې دی او زه نور افغانان د دې جنا رخصتوم نو دغه تی تی پی خو تا په خپل جوړ کړی بیا په دغه استفاده دغه د ملي ګټو د خوندي کېدو لپاره مثلا داخلوال کو وسوی چیرې ز د قهرمان فرایم کلستر کی پټی کی کله کار کی ز دی پوجي افسر په صفات غږیږي ته سفیر وی من هیڅ د افغان سفیر په صفات مانی تا ویل چیرې دلته ازغن تر فرشیږي ز دغه سفارت نکوم ما به د اسلامي امارات مانی په هغه وخت کې غږ کړو د انکاس تلویزیون کې کله چې مشخ صاحب را سره ناسو ما ورته ویل چې یو ورو را دغه ازغن تر دلته فرشیږي او دا غزن تار ته فرش او تاسو دا منم چې ته افغانستان ته ورز راځي خو ته په دې غزن تار باندې بیا غو خپکیږي دا اوس فکر ته وکی ګوره دا موضوع د موږ لپاره خطرناک تا دومره پراخ غزن تار دلته په خپل خاور فرش کړی او په دې کې ته دا تار د تیش لپاره فرشو خو دې لپاره فرشو چې یاره نه تیش دی ور ووري او نه افغانې تاری ور ووري او تا ډیر قوي قوي پوستي جوړی کړی دی نو بیا دا موضوع مال څه لبانه کې زه وایم پاکستان خپل ملي ګټې په خام خوندې کړی دی وسم خوندې کړی دی وسم خوندې کوي زویم ستا دغه ماجرې په دریو کټګوري شوي وروسته بیا نور باس کوم په درې کټګوري یو هغه ماجر دی چې هغه د سرمایه خاوند دی ولته کارول سرمایه کارول دی وساجل هغه ته لاس نه کوي د څه په خاطر نه کوي خو هغه باندې زه ورته لاس کوم زه من هیڅ یو افغان ورته وایم والله بالله په 45 کالو کې چې ته د پاکستان خاورې هضم نه کړلې په 45 کالو کې چې ته هضم نه کړلې ته د دین وروسته هم تا نه هضمی دا لوڅو لپاره چې د لنن په خیبل په خوې خزې ماشومې بلی وجني دا چې نن دا ولېګ بلغه خلک چې مثلا د نظام نه خفدي ولی خفدي زه نظام ته خدا سوال لږ کوم ولی تا نه خفدي دو یو سره تا نه تعلیم غواړي هغه هم خپه شوی له پاکستان ته بیا د چا خاور لته لري هغه خاور لته لري چې هغه ټول ملي ګټې د خپلې ستا په غوښه باندې خوندي کړی یو هغه خلک دي چې مثلا تعلیم په حساب یا دلته کار کړی دولت یا یو بل کار کړی دا نه زولې هم ډیر ودو دا و نور به نه زول ټوب نه سره تیر شو افغانان سره غی کې نیسو دغه خلک زوایم هیڅ پاکستان ته وزر نه کوو حالې میشه لس کاله وروسته به هم راځي شل کاله وروسته به هم راځي او شل کاله مخکې باید ته راغلی وي افغان ولس هیڅ پاکستان ته وزر نه کوم اول لومړی ما دپاره په کار دی چې په دغه ملت باندې کار وکړم دغه ملت چې په دې خاوره کې اوسیږي په دغه ملت ځکه دغه ملت لا تر اوسه پورې تیتو په شان دی نړۍ په موږ انتقادونه لري ګاونډیان په موږ انتقادونه لري دغه ملت باید موږ اول خپل ملت سره رامنسجم کړو او د ملت دپاره کار وکړو بیا نړیوالو ته د دروازه کې په پښو کې هم ورلېږم چې یو ورځ زما ملت سنبال دی خو ډوډۍ رانه غواړي د دغې بلا نه مې خلاص کا که په واقعي ډول باندې موږ د خپل هیواد سره مینه لرو لومړی موږ ته په کار دی چې په کور دننه هغه فامیلي کار چې موږ لرو هغه باید ترسره کړو بعد د هغې نه بل چا ته لاس واچو ډېر مننه کوم استاد محترم تاسو راځم په ټولو کې پاکستان ولې یو ناڅاپي دغه تصمیم نیسي سره دې چې پاکستان کې تقریبا دغه کډوال مخکې اشاره وشوه څلوېښت یا پنځه څلوېښت خلک چې مختلف کټګوري کډوال ته پراته دي په یو ناڅاپي توګه پاکستان ته سیم رښتیا هم هغه چې هغوی ورته اشاره کوي ټي ټي پي یا داخلي مسایل د پاکستان او کنه اقتصادي بحران او یا نور سیاسي مسایل چې کله اسلامي امارت افغانستان کې واکمن شوی دی د پاکستان اړیکې ورسره خرابې دا هم پاکستان تور پورې کوي چې د جی ټي پی په شمول ګڼې اکثر تور سره په افغانستان کې فعال دي او طالبان مخنیوي نه کوي بیا بیا غوښتنه کوي چې په اصطلاح جی ټي پی موږ ته وسپاره سره دی چې اوسنی نظام یا اسلامي امارت هغوی ته بیا بیا وایي چې د افغانستان خاوره د چا په زنده کاري شواهد تاسو وړاندې کوي اساسي علت څه کېدلی شي بسم الله الرحمن الرحیم علمی صاحب تاسو ته محترم لوګری صاحب ته او د تلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم علمی صاحب د هجرت سلسله د افغانستان نه په 1905 کال کې کله چې په افغانستان کې روسي پلوه افغانان قدرت ته ورسېدل په ابتدایي شکل پیل شو او په بارز شکل کې هلته شروع شو چې کله روسانو په افغانستان باندې یرغل وکړ د خپلو سرو لښکرو سره کابل ته داخل شو نجیب امین یې ووژلو په یوازې ببرک کارمل رئیس جمهور په صفت اعلان کړو هلته د افغان جهاد هغه شکمن جهاد له منځه لاړو او ټول افغان ملت د روسانو په مقابل کې ودرېدل د دې اشغال سره جوخت د افغانستان خلک هم د افغانستان نه په وتلو باندې پیل وکړو لومړی هیواد چې خلک ورته مهاجر شو پاکستان دویم هیواد چې خلک ورته مهاجر شو هغه ایران
او بلاخره د مرور د وخت سره د نړۍ نور هیوادونو ته افغانان ورغځیدل. اوس د اټکل لمخې په ډیرو ګڼو هیوادونو کې د امریکا او د اروپا او په شمول باندې د نړۍ په ټولو برازمونو کې افغانان تیته او خواره دي. د هجرت پیل چې دا ډېر عزتمند و. په پاکستان کې د پاکستانانو لپاره هغومره اعزاز نه و لکه څومره چې د افغانانو لپاره. دا په هغه وخت کې زموږ لپاره د خوشحالۍ باعث و، خو په حقیقت کې دا زموږ قدر نه و. هلته د هغوی خپلې ګټې وې. نن ولې هماغه افغان دی چې هلته ښه استقبالېدلو او نن د افغانانو سره بد سلوک او بد چلند کېږي؟ ولې دوی د نړۍ نورو هیوادونو سره هم پاکستان ځان مقایسه کړي؟ ولې امریکا کې اوسیږي، هلته د یو افغان په صفت باندې اوسیږي، او د نړۍ په نورو هیوادونو کې هم؟ خو دنه معلومیږي چې دوی ترجیح خپلو ګټو ته ورکوي. دا حقیقت دی او دا یو منلی ثبوت دی. کوم چلند چې نن سبا په پاکستان کې د افغانانو سره ترسره کیږي، د دې د حل لپاره حلیمي صاحب ډېرې ښې لارې شته دي. سفارتي ناستې، ډیپلوماتیک تعلقات، دا شته. خو ولې اوس هم لوګری صاحب دا مهاجر په درې برخو وویشل؟ زه په دوه برخو وویشم. یو هغه افغان دی چې هغه په جیب کې ډېرې زیاتې پیسې لري او په بانک کې د پاکستان ایښې دي او ورسره کمال هم شته. هغې افغان ته نن هم خطر نشته او شناختي کارت یې ورته کور ته راوړی. بلې برعکس بیا هغه افغان چې هغه یوازې په مزدوري اکتفا کوي او یا په یو کرایي کور کې اوسیږي، د هغې سره بیا داسې چلند کوي. تېره زما یو ویډیو ولیده غالباً کراچۍ کې وه، چې زموږ افغانان یې په یو بد سلوک باندې نو دوی د پولیس سره مخامخ کیږي، چې هغه د لیدلو نه ده، سړی زغملی نه شي. هغه افغان چې نن پاکستان کې دی، مثلا زه یو مثال تاسو ته وایم، هغه څوک چې هغوی د قالینې د جوړولو کمال لري، هغوی ته دوی شهرکونه ورکړي. هماغه افغاني قالینه دوی اخلي د اروپا او د امریکا په بازارونو او په عربي بازارونو کې د پاکستاني قالینې په نامه باندې خرڅوي او هغه امتیاز بیا دوی اخلي. او هغه افغان دی، هغه مواد هم افغاني دي، هغه جوړوونکي هم افغان دی او اوبدونکي هم افغان دی. نو ولې دغه افغان چې په یو کرایي کې کور کې اوسیږي او صرف خپلې شپې تېروي، او د هغې افغان سره فرق لري؟ په ده باندې لږ سوچ وکړي. دویمه خبره دا ده، په دې برخه کې علیمي صاحب، چې د افغانانو د ځورولو نه د دوی خوند نه اخلي. د دې افغانانو د ویستلو لپاره ډېر ښه تعلقات شته. اوس که په تعلقاتو ته موږ راشو، د پاکستان او د افغانستان د اوسني حکومت ترمنځ ښه سفارتي تعلقات شته، سفارتونه فعال دي. څنګه ښه ورته ویلی شو استاد محترم، چې کله سفارتي تعلقات ښه وي، مناسب وي، یو وړاندیز کېږي، هغه معقول نړیوال اصولو سره برابر وي، غوږ ورته ایښودل کېږي. خو متاسفانه سره ده چې په دغه قضایه کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په شمول دفاع وزارت او همدارنګه سفارتونو بیا بیا غوښتنه کړې چې نړیوال اصول پام کې وساتي، افغان کډوالو سره ظلم زیاتی مه کوي، لیکن پام ورته نه کېږي. څنګه تعلقات موږ ویلی شو ښه دي؟ عالمي صاحب، تاسو وګورئ، په دې معاملاتو کې د وزارت دفاع او د وزارت داخله ګډون ضرور نه دی. د وزارت دفاع او وزارت داخله مسایل هغلته مطرح کیږي چې هلته دواړه هیوادونو ترمنځ یو مناقشه او مجادله رامنځته کیږي. مثلا دفاع وزارت ملا یعقوب تازه تېره ورځ ویلي چې هغه سوداګر چې په پاکستان کې پانګه کړې ده یا پانګونه کړې ده، هغه پانګه خپلو بس افغانستان ته راشي. دا د یو مسؤول افغان په توګه حق لري چې ووایي، دفاع وزیر وي که نه وي، یو عادي افغان په توګه، لکه څنګه چې مخکې لوګري صاحب ویلي چې سبا دغسې عمل تاسو سره هم کیږي، راوځي اغېز نه راشي، د هغې خبرې ته پام نه کېږي. اوس تازه راپورونه داده چې بانکي حسابونو کې افغانانو په شمول که پاکستانیانو 15 لکه نه زیات پیسې ولري، هغه نو شک کې دي چې هغه ورکول کېږي که نه ورکول کېږي. دا یو معما ده که په اصطلاح باندې عملا داسې پلان جوړ شوی دی، ستاسې برداشت دی؟ زما په اند باندې د وزارت دفاع مداخله هغلته لازمي کېږي چې هلته قضایا نظامي اوسي، هغه ته ووځي چې نظامي بخش ته نه وي وتلي. من حیث یو افغان، من حیث یو لیډر، من حیث یو قائد کولی شي چې ملا یعقوب په دې اړه باندې سرګندونې وکړي، دا د دې حق دی. خو په دې برخه کې چې
په د وزارت دفاع په کچه باندې اجرات تر سره شي فکر کوم چې دا په دې ځای کې ضرور نه یوازې د وزارت خارجه په چتر باندې کولای شي مذاکرات مخې ته ویشي وګورئ د دې لپاره ډېر ښه لاره دا ده چې د پاکستان وزارت خارجه په پاکستان کې د افغان سفارت سره ناسته وکړي او رسمي غوښتنه وکړي چې نور موږ د افغانانو د ساتلو توان نه لرو افغانان دې د خپلو شتمنیو سره د خپلو پیسو سره ټول د افغانستان ته لاړ شي دا یو ښه لاره ده وګوره دا تفکیک چې دوی کوي چې شتمن افغان هلته ساتي کمالدار افغان هلته ساتي هغې ته شناختي کارت هم ورکوي هغې ته شهرک هم جوړوي د کراچۍ په منځ او د لاهور په لویو ښارونو کې دې خلکو ته هلته ځایونه ورکړي دي هېڅ قسمه حرج او تکلیف دې خلکو ته متوجه نه دی ولې هغه افغان چې هغه صرف د خپلې خېټې لپاره یو مړی ډوډۍ ګټي د هغه لپاره دا نو زه وایم چې په دې اړه باندې د پاکستان دغه اقدامات چې دي دا افغانان خفه کوي او افغانان هغه خلک دي چې په نړۍ کې د دوی بیرغ معلوم دی او په نړۍ کې درې لوی امپراتورۍ تیرې شوې دي درې واړه لوی امپراتورۍ په افغانستان کې ګونډه وهلې ده او بیا دغسې کردار چې افغانان د دې خلکو سره ادا کوي بیا به د دې واقع کړي استاد مفتانو څومره ډاډه یې چې د پاکستان دغه اقدامات به رښتینې وي غولوونکي حرکات پاکستان کله هم چې دغسې یو حالت سره پاکستان بحراني حالت سره مخ کېږي هغه اقتصادي وي که نظامي وي بیا یو د سندرې سره افغان کډوال جوړوي مخکې هم دا کارونه شوي دي ډېر ځله د افغان کډوالو هغه په اصطلاح باندې هلته چې کورونه وو هغه هم لیلام شول او سرمایې هم خرابې شوې مشکلات سره مخ شو بېرته حالت عادي طرف ته ځي په اوس مهال کې د پاکستان اوسني وضعیت ته په کتو د پاکستان اوسنۍ پالیسۍ او تګلارې ته په کتو څومره حده پورې به دا جدي وي لکه څنګه چې هغوی وایي چې دغه راتلونکې میاشت لومړۍ تاریخ پورې به ټول افغانان پاکستان ته راکړي څومره به جدي اوسي په دې برخه کې یو خبره دا ده چې په خپل افغانان په دې باندې غور وکړي چې موږ تاسو پښتو کې وایو چې پردې کټ د نیمو شپو دی هېڅ کله ستا هلته پوره وخت نه شي تېرېدلی افغان باید په خپله تصمیم ونیسي او خپله دې خاورې ته راشي دا موږ چې د پاکستان نه راغلي یو دلته خو موږ ته چا امتیازات نه دي راکړي چې اوس نن هغه افغان چې د پاکستان نه راځي او دلته د دولت او د حکومت امتیاز غواړي دا امتیاز خو ما او تا ته چا نه دی راکړی دا کوم امتیاز خو که څوک ځمکه لري په خپله ځمکه پروت دی څوک کور لري په خپله کور پروت دی او که نه دلته بې شماره کډوال پراته دي په کیمپونو کې دا په ننګرهار کې موږ تاسو د کابل کیمپ لرو د تګاو کیمپ لرو د پارمیډې کیمپ لرو همدغسې تاسو وګورئ د شیخ مصری کیمپ لرو مثلا د وچ تنګې په بیسودو دا یوازې ننګرهار کې دي که نه یوازې دا ننګرهار کې دي نور د افغانستان په کچه موږ یو شی استاد بلم بحث وړ دی دلته باید بحث پرې وکړو هغه دا چې داخلي کمپونو ته هم اوس نظام مشکلات جوړ کړي دي هغوی ننګۍ ورته وایي چې ترکي کورونه پرېږدي موږ دا کوو دا کوو هغه کوو په دغسې شرایطو کې به نظام نور څومره حوصله ولري چې د ګاونډي هېواد کډوال وزغمي زه خو چې څومره په دې مسله باندې پوهېږم دا اوس چې کوم مهاجرو ته دوی دغه ورکړی نوټس ورکړی دی دوی ته چټونه ورکړي په یقیني صورت سره به هغه خلک چې واقعیا کور نه لري دا موجوده حکومت په دوی لپاره د یو نمرې ځمکې د یو کور د جوړولو سرشته خامخا کوي عالمي صاحب زه چې څومره خبر یم دویمه دا ده عالمي صاحب چې په پاکستان کې زموږ د افغانانو یا د مهاجرو دوره تمدیدېدل دا په خپله په افغانستان کې د مناقشو د جګړو د سیاسي شخړو او د جنگونو تمدیدول لري منه کو استاد بیا تاسو لازم لوګره سم محترم استاد نظر څومره حوصله او زغم په اوس نظام کې سر شي په اصطلاح باندې یا شته شي هغه دی تازه نیوی کډوال په اصطلاح خپل غی کې ونیسي داخل کې خپل فقر بیکاری په اصطلاح باندې یو ډول مشکلات د نړیوالو سره د تعامل نشته هغه مسایل چې افغانان دلته کړیږي د بیروزګاری او د فقر د وجې چې تا گاونډي هواد په دې شکل چې هغه وي په یو ناصافي توګه په لکونه افغان کډوال دغه ځنه وباسي څومره هدا پورې به نظام وزغمي علمی صاحب ما مخکې خپلو خبرو کې ویلي چې موږ ته چې څه ډېر ضرور دي هغه په کور دننه که ولګمي خو چې موږ یو بل ته غلر اوسو یو د بل پخې ونه وهو اساسي خبره په همدې کې ده مشفق صاحب هم ویلی چې که موږ اتیا کاله نور هم په پاکستان کې پاتې شو پاکستان د مهاجرت یو کنونسیون نه دی امضا کړی او نه مهاجرت ته نه د بشر د حقوق ته په دغه شي کې ژمن نه شي پاتې کېدی او نړیوال هم ته ګوري چې په یوه یادونه هغه هم ځان تېروي خو ته په دې باور لره کېدای شي نړیوال په دې موضوع کې د ده سره شریک اوسي په دغه حرکتونو کې چې دی سرته رسوي ټوله غربي نړۍ د ده سره شریک اوسي ما مخکې وویلی چې پرونه پورې چې دلته هر څه کېدل پرونه پورې چې زما هیواد ټول کباړ شو
او غربي نړۍ پکې شریکو خو د پاکستان ملي ګټې پکې تړلې پرونه پولیس د سیمه خاردار تیرېده د پاکستان ملي ګټې خوندي کېدلې ټول نړۍ حتی زما استاد بړی چې ګډاګیان ته به معنی خپ پاتې کېدل چوپ پاتې کېدل موږ هم چې د پردي کور ته لاړ شو هلته بیا د خپل کور پوښتنه نه کوو خو کله چې خپل کور ته شو بیا د خپل کور پوښتنه کوو چې ولا ما سره خو دا شل کاله مخکې ته زیاتی شوی زه وایم اوس خو په خپل کور کې حلیم صاحب نننی پرونی او ابل پرونی دا ټول په دې باندې موږ ټول دا وایو چې پاکستان زموږ د جګړې نه چاپ شو او اټومي ستر هیواد شو نننی هم وایي پرونی هم وایي او ابل پرونی دا خبره کوي خو ابل پرونی داسې خلک هم موږ لرو چې مثلا دی د قدرت نه ولیدلی دی داسې خلک په دې هیواد کې لرو چې دی د قدرت نه ولیدلی دی بیا ټوپک نه دی راخستی بیا یې داسې یو سیستم ته ځان نه دی برابر کړی چې دا د نظام په وړاندې مقاومت وکړي او یا مخالفت وکړي زه وایم هغه خلک ښه خلک دي چې بیا د ټوپک په ژبه چا سره نه غږېږي او په خبرو غږېږي راځه چې هغوی ته خو لږه مراجعه وکړو چې یاره تاسو څنګه زغم لره چې د قدرت نه لرې شولې او بیا دې ټوپک ته لاس نه کړ راځئ هغوی ته لږه مراجعه وکړو چې ولې نه مهاجر شوې نه وتښتېدې نه دې کوم بل کار وکړو دا خو تا لپاره هم سخته وه څنګه دې دا هر څه وزغم علمي صاحب هر ګاونډي په دغه مقطع کې زه موجود نظام زما کار پاکستان سره نشته پاکستان خپلې ملي ګټې خوندي کوي او ستا په حیثیت تعرض کوي خو خپلې ملي ګټې خوندي کوي مثلا چې موږ وایو چې زما د نرخ سره داسې وضعه وشوه زما د ښځې سره داسې وضعه وشوه په خی بلې راوشړلم تورخم نه چرګه یې رانه واخیستله یو سړي چرګه ورکړې ده زه وایم دا خو د هغه کار دی په دې مقطع کې اوس مثلا هر ګاونډي د دلته شوم ګوري دې هیواد ته که هغه تاجکستاني که هغه ازبکستاني که هغه کوم ایراني ته فکر وکړه هغه د انقلاب هغه د ثور د کودتا نه دې خواته چې هغه خلک پکې شریکانو هغه هم په دغه شوم کتلو کې تا ته هغه د دښمن په سترګه ګوري که نه ګوري ګاونډي ته د دښمن په سترګه ګوري نو بیا خو دا بیا څه خبره تا لپاره څه دي علاوه د دې نه دلته د جګړې لپاره د جګړه مار اپوزیسیون نه څوک دغه نه کوي دفاع نه کوي هیڅ جګړه مار اپوزیسیون نه خوښوي او دلته د ملت اکثریت طبقه تاله وایي چې راځئ چې په دې ملت سازۍ کار وکړو ما سره لږ خبرو ته کښېنه ما سره لږ خبرو ته کښېنه نو که داسې ټول په تر اخره پورې دا وویو چې یاره او دا چې خبرو ته کښېنې تا دا سره خبرو ته کښېنئ نو دا ګوره د اسلامي امارت دپاره ډېره مفته لاسته راوړنه ده دا درې خبرې دا مفتې دله په لاس راغلي دي ځکه ملت جګړه نه غواړي اپوزیسیون سره نه کېږي ته چې چاته په بده سترګه ګوري دا سره ګوري هیواد درته نه پرېږدي درته ویلی شه ما سره خبرې وکړه ما خبرو ته ځان سره کښېنوه ما به نه ځان ګوره تا په دې جغرافیه کې لیدلي وو شیخ صاحب هم شته موږ داسې نازولي لرل چې 15 کاله راباندې ځان ودودو دلته د یو قومندان ځیو خلکو غوږونه بهیې خوړل موږ هغه نازولی م ودودو خو اوس هغوی باندې بد ویو زه اسلامي امارت ته وایم چې نازولتوب به سره پرېږدو تا د امریکا د اشغال په وړاندې موږ ټولو سرونه قرباني کړي دي موږ ټولو سرونه قرباني کړي دي چا خبره کړې ده او تا به جګړه کړي خو دا جګړه چا کړې ده دغه جګړه باید په سین لا ونه کړو نازولتوب به نه کوو ځکه مخکینو نازولتوب وکړو موږ پرې لعنت ویو که داسې لس کاله تم دا نازولتوب کې لکه هغه 15 کاله چې هغه یو وکړو کله چې بېرته د امریکا په اوږو سواره راغله بیا یې دې ښار کې خلک ځورول بیا یې د خلکو کورونه لوټول که دا نازولتوب ته دوام وکړي او ما سره خبرو ته نه کښېنې نو بیا دا خواته ګاونډیان خو تا دا خواته ګاونډیان هم دې ته ناست دي نن به زه د اپوزیسیون نن به اپوزیسیون خواته یو څوک ور نه شي سبا دا به اپوزیسیون خواته ځي د پاکستان هغه اساسي هدف څه شی دی دلته هغه به دې پوهېدی چې یاره دلته نور اپوزیسیون نه شته اسلامي امارات په ټول افغانستان حاکمیت لري خلک جګړه نه خوښوي خلک یوازې په دې کې دي چې سیاسي ثبات رامنځته شي د سیاسي ثبات ټول هر څه تا پورې لري چې ته څنګه کولی شي سیاسي ثبات رامنځته کړي او که د پاکستان غوښتنو ته سر ټیټې بالکل سبا دا ماجر یو هم نه راځي دا معنی واغه یو ماجر هم نه راځي د کونړ اوبه مه مار کوه هېڅ ته بند مه جوړوه قانونه چین له څه کوي چې ورکوي پاکستان لې ورکوي هغه په اقتصاد لیدلی دی
اقتصاد لري خدای ملت لسره نه مني تم د دې پاکستان سره مشکل لري زم لري ما پخوانیم لري پرونیم لري او بل پرونیم لري دا ملت په بیا دا ملت ته موږ لعنت وای چې موږ خپل کان پاکستان ته ورکو او هغه دا غوړي په دې مخته کې پاکستان او به نه مهار کې کې دلته سیاسي نظام قائم نظام موجود شي او رامن ته شي نو دوی خو بهبود خواته دي او بهبود خواته چې لاړ دا کان هغه چاته ورکوي چې هغه ته سمه ګټه ورکړي یو څه را وباسي او دا خو د دې په تمه و چې یاره که اسلامي امارت کامیاب شي هرڅه به زما وي هلته به زما وطن به ګلي ګلزار بس زه به په کې ګرځم خو دلته چې راغی د افغان بچي خو دا خصلت دی چېرته چې وي نو هلته یې بیا لږ دا غوږونه مړه نیولي خو کله چې خپل هیواد ته ریشي هغه بیا نارینه کېږي ما هغه د خپلې خاورې پوښتنه هم کوي زه وایم تم دا کار وکړه داد مهاجرین بلته پراته وي خو دې کار ته باید موږ آماده نه شو اساسي خبره حلیمي صاحب په دې کې ده که موږ نړیوالو ته سر ټیټه وو د ډوډۍ دپاره نو دا موږ دپاره پیغور نه دی خو موږ باید پاکستان ته سر ټیټ نو موږ ضرور نه ده لګره سمه نکړو سلام سلام تاسو راځم نړیوالې بشري ادارې او ملګرو ملتونو مسؤلیت په دې برخه کې څه دی یوازې غږ پورته کول مخکې اشاره وشوه چې یو غږ پورته کول په دې اکتفا کېږي که نه هغوی هم پاکستان سره په دغه جریان کې شریک دي چې غواړي افغان کډوال د افغانستان نه اوسي او ډول فشار په دغه نظام راواچي یا مثلا نور څه مسلحت نشته تر شه څه فکر کوئ تاسو په اوسني وخت کې پاکستان چې دی موږ او تاسو په دې اړه باندې پخوا هم خبرې کولې چې پاکستان انزوا ته تللی دی او منزوي شوی دی نورو نړیوالو هیوادونو نه زما په اند باندې پاکستان منزوي نه دی بلکې د داخلي سیاستمدارانو له لاسه پاکستان اقتصادي بحران ته تللی دی او پاکستان اوس هم په میدان کې د یو قوي لوبغاړي په صفت باندې لګیا دی د امریکا او د چین ترمنځ د امریکا او د روسیې ترمنځ یوه صحیح لوبه مخې ته وړي او د نړیوالو سره په ټولو مسایلو کې شریک دی که موږ دا راواخلو چې د اسلامي امارت د واک ته رسېدو نه وروسته به لومړنی هیواد دی چې پاکستان دی چې د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت پیژني خدای تاسو ولیده دوه نیم کاله تقریبا پوره کېږي چې پاکستان تر اوسه پورې د افغانستان اسلامي امارت د پیژندلو غږ څه چې د هغه کانفرانس کوربه و چې د اسلامي هیوادونو ترمنځ په اسلام آباد کې دایر شو درې ورځې ادامه وکړه خو هلته په دې اړه باندې نه پاکستان او نه د نړۍ نورو هیوادونو د دې نظام د په رسمیت پیژندلو په اړه باندې یو فکر هم ونه کړ خو تاسو به وګورئ چې که په نږدې وختونو کې د امریکا متحده ایالات او یا د نړۍ نور هیوادونه هغوی د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپیژني نو دویم هیواد به پاکستان وي چې د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت پیژني او د افغانستان سره به رسمي تعلقات او چلچلن پیل کوي ولې هغه د نړۍ سره په ټولو معاملو او په ټولو په قضایاو کې شریک دی هغه منزوي نه دی بلکې د نړۍ سره د نړۍ د سیاست سره صحیح روان دی او نړیوال چې دی که موږ فرض کړو چې روسیا د امریکا خلاف یو هیواد دی او مثلا چین د امریکا خلاف د سیاست خلاف یو هیواد دی نو په کار خدا و چې اسلامي امارت د پیل د ورځې نه پرې حللار څه ده حللار نظام به یې څوک وي په اوسمهال کې نن نه سبا مخکې ستاسو اشارې موجود وي لوګر صاحب اشاره وکړه نن نه سبا پاکستان تصمیم نیسي که اوس پرېږدي پنځه کاله وروسته بیا وباسي لس کاله وروسته بیا دا کار کوي اوسنی واکمن نظام باید څوک وي تر څو د هغه کډوالو چې په هغه ایران کې دي که پاکستان کې دي په کور دننه داسې شرایط برابر کړي چې خپله په خپله خوښه راشي دلته په حیا او پرده کې خپل ژوند وکړي په اوسني وخت کې چې د اسلامي امارت په راتګ سره په افغانستان کې جنګ او جګړه ختمه شوې ده اوس د افغانستان د اوسني حکومت لپاره دا لازمي او ضروري ده چې د خپلو مهاجرو د راوستلو لپاره هم په لومړي قدم کې د پاکستان سره او په دویم قدم کې د ایران سره چې چون زموږ ګاونډي هیوادونه دي او د افغانانو اکثریت په دې دوه هیوادونو کې دی د دوی سره سیاسي ناستې وکړي ډیپلوماتیکې ناستې وکړي او د دوی د راتګ لپاره زمینه برابره کړي یوه دویمه خبره دا ده چې نړیوال هم او بین المللي ټولنه هم په دې اړه باندې مسؤلیت لري چې د افغانانو سره په وطن ته په راتګ کې د مهاجرو د اصولو سره برابر همکاري وکړي
او افغانان ته په داخل د هیواد کې د شپې تیرولو زمینه برابروي. ډېره مننه کوو ښاغلی استاد حکیم مشفق د سیاسي اشرونو کې، همدارنګه ښاغلی غلام محمد لوګر، تاسو مننه کوو چې پروګرام ته راغلی. ډېره مننه کوو. د شرق ګلوبل تلویزیون ډېر قدرمن لیدونکو اردونکو، دا اوسنۍ خپرونه تر راتلونکي بلې خپرونه چې بیا ستاسو په درنې خدمت کې حاضر وي. تاسو په لوی متحال څخه همدلاس پارو خوشحاله سوکاله اوسئ. لیلا مو مالش د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.